Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Pinzam Kal, the home semester, the Dakhile de Mazmoon, Nawe Dars Albata, Che Akhiri Dars, the Vitaminunu, the Fokdan, Narogidi. Vitaminuna, Pala Organic Madidi, Chepa Mokhtalefu, Metabolic, Patwegano Ki, Kilidi, Rulleri. ویټامینونه په عمومي صورت سره په دوه ډلو ویشل شوي دي چې یو په شحمو کې منحل دي او بل په اوبو کې منحل دي هغه چې په شحمو کې منحل دي عبارت دي له ویټامین A, D, E او K څخه یا اډک څخه او هغه چې په اوبو کې منحل دي عبارت دي له د ویټامین B کمپلیکس ګروپ او ویټامین C څخه د ټولو ویټامینونو مطالعه دلته ګرانه ده نه یې کوو یوازې د کوریکولم مطابق د ویټامین بی 1 بی 3 بی شپږ او ویټامین سی د کموالی په هکله مطالعه کوو او لومړی د ویټامین بی 1 یا د تیامین ډیفیشنسی او کمښت ویټامین بی 1 یا تیامین په زیاته اندازه په حیواني او نباتی غذاګانو کې موجود ده تیامین پایروفاسفیټ د یو کو فاکتور په شکل د ماکرونیوټرینټ موادو لکه د کاربوهایدریت شحمو او پروتین په استقلاب کې رول لري خصوصا لاندې درې تعامله د تیامین په هکله ډیر د یادونې وړ دي لومړی د پایرویټ decarboxylation acetyl CoA enzyme eta چې دا په glycolysis او Krebs cycle کې تاسو به بیوشیمی کې لوستي د دې په میتابولیزم کې رول لري د هم ترانس کیتولیز فعالیت په هیگزوز مونوفاسفیټ پاتوي کې دریم د الفا کیتو او گلوتارت decarboxylation سکسینیت چې دا هم په کرب سیکل کې کوي عمومي صورت سره د ډیرو پیښو کې د تیامین کمښت د کرانیک الکولیزم او د الکولو د مزمنې اخیستلې سره مل وي غذایي فقدان هم کیدلی شي چې د تیامین د ډیفیشنسي سبب شي دې تر څنګ د تیامین د جذب خرابوالی د استقلاب خرابوالی او د ذخیرې یا سټوریج خرابوالی همدارنګه مل ابزربشن سندرومونه او هغه خلک چې ډیالایزس کوي د ناروغۍ د لوړ خطر سره مخ دي او کیدلی شي چې تیامین پکې کم شي د وجود د تیامین ذخیره ډیره کمه ده په دې اساس فقدان او ډیفیشنسي ډیر زر تاسوس کوي که یو څوک یو مش په غذا کې تیامین و نخلی نو د تیامین د فقدان سره مخ کیږي او د وجود ذخایر ختمیږي د تیامین د کمښت په پرمختللو حالاتو کې یو ناروغي پیدا کیږي چې بیری بیری ورته وي بیری بیری چې د اعراضو مجموعه ده خصوصا دوه سیستمونه ډیر اخته کوي چې یو عصبي سیستم او بل کاردیو واسکولر سیستم د تیامین په کمبود کې حجرات نشي کولای چې ګلوکوز په ایروبیک پاتوي په ایروبیک لارا په استقلاب ورسوي او ورڅخه ای ټی پی انرژي تولید کړي نو په دې اساس کله چې حجرات ونه توانیږي چې ګلوکوز په ایروبیک پاتوي باندې په استقلاب ورسوي نو تر هر څه مخکې عصبي حجرات ډیر حساس دي او دوی ډیر زر متزر رکیږي ځکه عصبي حجراتو د انرژي مصرف اکثرا د ګلوکوز پورې ډیپند او تړلی دی نو په ناروغانو کې نیوروپاتي او د عصبي سیستم نور تشوشات پیدا کیږي د ګلوکوز د اکسیدیشن د خرابوالي له وجې په وجود کې پایروویک او لکتیک اسید تجمع کوي چې د لکتیک اسید نه تجمع لوجي په محیطي رګونو کې پراخواله پیدا کیږي وازو ډایلیټیشن پیدا کیږي
او د محیطي رګونو پراخواله د دې سبب ګرځي چې د زړه د حانه زیاته شي او بالاخره ناروغانو ته های آوټپوټ د زړه د مکفایا او هارت فیلر پیدا شي. د تیامین د کمښت کلینیکي لوحه په لومړیو وختونو کې چې د تیامین کمښت ډیر پرمختللی نه وي، یو څه غیر وصفي اراض لکه بې اشتهایی، مسل کرمپس، پارستیزیا او تخرشیت پیدا کیږي. په پرمختللي حالاتو کې د تیامین د کمښت بیریبیری پیدا کیږي، چې موږ مخکې وویل چې بیریبیری دوه سیستمونه اخته کوي، چې یو کاردیوواسکولر سیستم دی او بل عصبي سیستم دی. بیریبیری په دوه قسمه ده، چې یو ویډ بیریبیری یا لنده بیریبیری او بل رای بیریبیری یا وچه بیریبیری. ویډ بیریبیری کې چې کاردیوواسکولر سیستم اخته کوي، په دې کې د محیطي او یو د زیات پراخوالي له وجې های آوټپوټ د زړه د مکفایه پیدا کیږي، چې ناروغانو ته پرمختلونکي نفس تنګي، ټکی کاردیا، کاردیومیګالی، پلمونری اوډیما، محیطي اوډیما او وارم اکسټریمیټیز پیدا کیږي. یعنی په ویډ بیریبیری کې چې قلبي ویایي سیستم اخته کوي، د لکټیک اسید د تجمع له وجې د محیطي رګونو پراخواله او په تعقیب د زړه عدم کفایه. په ډرای بیریبیری کې چې ماینلی عصبي سیستم اخته کوي، د عصبي سیستم دواړه برخې، هم مرکزی عصبي سیستم او هم محیطي عصبي سیستم اخته کوي. په محیطي عصبي سیستم کې یا پریفرل نروس سیستم کې سیمتریک متناظر موتور او سنسوري نیوروپاتي پیدا کیږي، چې په سفلي اطرافو کې نسبت علوي اطرافو ته زیات د لیدنې وړ وي. ناروغانو ته درد، پارستیزیا او د ریفلکسونو له منځه تګ پیدا کیږي. په مرکزی عصبي سیستم کې بیریبیری د ورنیک کورساکوف سندروم او ورنیک انسفالوپاتي سبب کیږي. ناروغانو ته نستګموس، افتالموپلاجیا، اتاکسیا، کنفیوژن، امنیزیا او امپایرد لرننګ پیدا کیږي. تشخیص د تیامین د ډیفیشنسی تشخیص کلینیکی دی. کله چې موږ د تیامین ډیفیشنت ناروغ ته په امپیریک شکل تیامین ورکو او ناروغي ورسره ریسپانس ورکوي، زموږ تشخیص لا قوی کیږي. کولی شو مستقیما د تیامین کانسنټریشن هم په وینه کې تعین کړو. د اریتروسایت ترانس کیتولاز اکټیویټي به په وینه کې کموي او د یورین د تیامین اکسکریشن او اترا به هم کموي. تداوی د تیامین د کمښت ناروغان کولی شو د لوړ دوز زرقي تیامین په واسطه تداوي کړو. په لومړیو څو ورځو کې 50-100 ملي ګرام د ورځې د رګ د لارې ناروغانو ته تیامین توصیه کیږي. کله چې ناروغي یو څه ریسپانس ورکړه، کولی شو د رګ د لارې تیامین تعقیب کړو. د خولې د لارې په تیامین باندې 50-100 ملي ګرام په ورځ کې. ټول ناروغان باید هم زمان او سره یو ځای نور په اوبو کې منحل ویتامینونه هم واخلي. په ډرای بیریبیری کې ریسپانس اکثرا په دستجمی شکل ښه نه وي او کورساکوف سایکوزس په دې ناروغانو کې ایر ریورسیبل دی او غیر رجعي دی. د تیامین توکسیسیتي تر اوسه پورې د تیامین د زیاتې اخیستنې له وجې کومه توکسیسیتي نه ده کتل شوې. دوهم د ویټامین بی 3 یا د نیاسین کمښت.
نیاسین چې اصلا یو جنریک ټرم دی د نیکوتینامایت، نیاسین په وجود کې هم جوړېدلی شي. نیاسین په کمه اندازه په وجود کې د یو امینو اسید څخه چې تریپتوفان نومیږي جوړیږي. د نیاسین ویټامین ډیر ضروری دی، خصوصا د دوا کو انزایمونو د یو کمپوننت په شکل ډیر ضروری دی. دغه دوا کو انزایمونه عبارت دي له نیکوتین امایت ادینین ډای فاسفیت یا ان ای ډی او نیکوتین امایت ادینین ډای نوکلیوټاید فاسفیت یا ان ای ډی پی، کوم چې دغه دواړه کو انزایمونه په مختلفو اکسیدیشن او ریډکشن پاتویګانو او ریاکشنونو کې مهم او کلیدي رول لري. د نیاسین غټې غذایي منبع پروټینونه، همدارنګه هغه غذاګانې چې تریپتوفان امینو اسید لري، سبزیجات او لبنیات دي. د نیاسین کمښت خصوصا په هغه ناروغانو کې چې په غذا کې د غذا ډیره برخه یې په کارن یا غلجاتو یا جوار غنمو باندې ډیپینډنټ وي زیات پیدا کیږي، ځکه کارن تریپتوفان او نیاسین ډیفیشینټ دي، اندازه یې پکې کمه ده. غذایي فقدان، سوء جذب او مزمن الکولیزم هم د ناروغۍ په منځرتګ کې رول لري. نیاسین د نیکوتینیک اسید په شکل کولای شو د هایپر لیپیدمیا په درملنه کې هم استعمال کړو. کلینیکي لوحه: بیشتیایی، ضعیفی، ایریټیبیلیټی، موت سورنس، گلوسایټس، ستوماتایټس او د وزن کمښت ناروغانو ته پیدا کیږي. په پرمختللي حالاتو کې چې ډیفیشنسی شدیده شي، ناروغانو ته د پلیګرا درې پایه پیدا کیږي، چې د پلیګرا سه پایه کې تری ډی شامل دي: درماتایتس، ډیمنشیا او ډیاریا. درماتایتس کې سیمیتریک، خصوصا په هغه ځینو کې چې لمر ته مخامخ وي، په پوستکي کې لیژنز پیدا کیږي او دغه لیژنز اکثرا وچ وي او ډارک تیاره وي. ناروغانو ته ډیمنشیا پیدا کیږي، چې دغه ډیمنشیا اکثرا د انزمنیا او مخارشیت او اپاتی په شکل پیدا کیږي. په لومړي سر کې ناروغانو ته انزمنیا، ایریټیبیلیټی او اپاتی پیدا کیږي. په تعقیب ناروغي پرمختګ کوي، کنفیوژن پیدا کیږي، میموري لوس پیدا کیږي، هلوسینیشن پیدا کیږي، سایکوزس پیدا کیږي او ډیمنشیا پیدا کیږي. په ناروغانو کې ډیاریا پیدا کیږي، چې دا ډیاریا شدید سیر لري او د سوی جذب سره مل وي، ځکه چې په دې کې د کولمو د ویلای اتروفي هم موجود وي. تشخیص: د دې ویټامین د کمښت د تشخیص لپاره د ان میتایل نیکوتینامایت سویه په وینه کې تعینیږي، همدارنګه د سیروم او د وینې د سرې حجرې د ان ای ډی او ان ای ډی پی کو انزایمونو یا کو فکتورونو سویه هم کموي. تداوی: نیاسین ډیفیشنسی کولای شو په اسانۍ سره تداوی کو. د خولې د لارې نیاسین د نیکوتینامایت په شکل 10-15 میلی ګرام په ورځ کې ناروغ ته توصیه کیږي. د تداوی ریسپانس ډیر ضروري، د 24 ساعتونو په دننه کې د ناروغانو د نیاسین د ډیفیشنسی آراز، خصوصا 3D چې موږ وویل، دا ډیر ژر ښه کیږي. د پوستکي لیژن ښه کیږي، اسهال ښه کیږي او یو څه اندازه د عصبي سیستم تظاهرات هم ښه کیږي. د نیاسین توکسیسیتي: که په لوړ دوز سره نیاسین د هایپر لیپیدمیا د درملنې په منظور استعمال شي، اړخیزې اغیزې هم لري، لکه فلشنګ، چې د دې فلشنګ د مخنیوي لپاره
کولای شو د درملنې څخه مخکې ناروغانو ته سپرین توصیه کړو. د معدې تخریش، د ځیګر د انزایمونو اوچتوالی، هایپرګلایسیمیا او ګاوټ هم په نادرو حالاتو کې کتل شوي دي.